سلامونه ملګرو امید لرم چې روغه جوړ دی سوشل میډیا تا زماده راتونه مقصد دا و چې منګه پوښتنو و تا د دې د تاریخ پل تاریخ پل خوېق پل شناخت او خپل جغرافیه پګوتکو د خپل سیاسي مورامنه د سیاسي تګلارې خبر هم د دې د غرض د پارا ما او زماملګو هغه ملګرو کوم چې پوښتنو په تاریخ پوښتنو په سیاست پوښتنو او یو پروگرام پیلکړی اونه د هغه پروګرامونو د لمه سلسله را چې موږ را ته ځنه پهلکو په نننۍ پروګرام کې زموږ سره د انګلیستان د برټانۍ د برېټفورډ خانه پښتو لیکوال ژباړن او تاریخ پوها خاطر منیروال سره په لیک باندې او ننبا پدی پروګرام کې موږ په دې موضوع باندې خبرې کو چې پښتونان په اصل نسل باندې شوکي او د دې بیکګراوند سره نسلي بیکګراوند دې سړي د پورتنو په حواله سره تاسو ته د معلوموي د وتي ورې دي یو وتي ورې دا بني اسرایلی او بلدا آرین ننننې پروګرام ننننې مرکه او ننننې ډیسکشن بزما او د خاطر منیروال لالا سره په دې دوو موضوعاتو باندې په دې ډول اپسانو باندې یا په دې ډول تیورو باندې وی نو منګنن د خپل پرګرام د لمرې پرګرام اغاز د دې ځینکه په خیر علي وایم خاطر مان لوال سپتا امید لرم چې روغه جوړ وای ډېر ډېر مننه د وخت را کول او تاسو ته ما وړاندې ویلې چې نه موضوع به زمنګا اری ان تھیوري او بن اسرایلی تھیوري نو پدی باندې او امید لرم چې تاسو هر ناواچ وای او دې سلسله منګا دوام ورکو او کتن کې منګا پدی باندې پوکو چې پښتانه سوکتی او کهیری کجونو نو پر روان وخت به مونږ دی سلسله ته دوام ورکوم مننه استړي مشی خاطر لاله ا بڑے دا حضرت زید یوسف زئی سے تاسو تاو لیدر بورډ د ورکو تاسو راولونه کې روان ا داتا سټ ډیر ګټو ور وډیر پروګرام شروع کړی ا د سبا خو وی چې زګور بډو په سوشل میډیا باندې پختاره چې استادان دی پروفیسران دی یا دی باندې چې راندي دا غوي خو ډېر پروګرامونه تا کوي باسوړه کوي په تاریخ باندې چې پښتانه سوق دي د پښتنو په شجرو باندې په موجوده تاریخ باندې په زوړ تاریخ باندې دوی د دې دا د دې خبرې ډېر زیات اهمیت ته ځبغا د پښتنو لپاره او د دې چې کبه ډېر د ټوله زیات سیاسي اهمیت ته اې هم دې سیاسي زیات دی هغه بریجره په خپل تاریخ باندې پوشه ځکه چې ترزو پورې یعقوب هغه خپل تاریخ ته پیژلي او هغه یعنی دغه پرماختګ دغه مخ کتاب چې کبه د ابو شکرات پیدا کوي یعنی ترزو پورې بګه چې ګورو دو پورتال تاریخ په مبارکه یعنی وسخه صورت ال خشبه د دې رباختي چې سوشل میډیا نوی دو پورتال ته بالکل قدبيز او چاره باندې تاسو ته دو زه خود پویږم او که څو پویږم او غوډاوي چې وګاوم بډای اسرایلی له اسرایلو نارغله خلک یو دوه په کچه کې په سوشل میډیا سره یو خداره چې پورتالو کې لګډې رېجوکیشن زیاد شه لګ بېدارې پکراوه ده دا او بلداري کې سوشل ميډيا ډيټ سپورټ ورغېده خبره تا او بلداري کې دایسپورې چې کومه ده پښتانه هغه آیلي اجهوکیټډ خلک دي سو پروګرس کې یو ځای آباد دي سو بل ځای آباد دي سو امریکا کې دي سو کناډا کې دي هغه ډېر زیات کار کوي دغه تاثر زیات کار کوي په د پښتانه په تاریخ باندې خپل تاثر ډېر ریسرچ کوي ته دا چې کمدته دا یو روانداګه ځنا د ریا نعمت الله عربي چیردا پختاره چې کپدلو دا بد ایسرائیل دی او د دې شاته چې کپدې نو یو پختو سره وې بدخات چې د دې ریکارډ هغه سره موجودو او هغه چې کپدلو دغه سره لمصولو او نعمت الله عربي او هغه د کتاب چې کم دینو دا هغه په نا باندې لیکلو بعد جاګیر په زبانه کې یعنی پله سبا صداي کې دا نو مولو بدور کې د بغل په دور کې چې کپتنو هغه زبانه کې یعنی بغل په پختارو او متبرقلو کو په دوستار کې د کومې زبانه کې کپتنو نسل در نسل په پندستار کې تاسو یني تاریخ غوړې د پختنو یا د اریو دا خود درګو نو کالو ځنا خبره دا پندستار کې چې تب دغه دي د هندستان جکم تاریخ ته یا چې ای کوم علمی اصلاتي د تا خو دې اړیاو د دې پختو نې کولو د خلکو را کړو خو بیا داسې یو دور راشي چې هغه انسان د خپل تاریخ نه کټ پاتې شي لکه پینځوسار کې چې کبه د پینځو زرو کال نه یو یو تاریخ یو یو کلچر یو مذهبي سوچ او نظریات دارا رواډه هو ځکه چې له تاسو هغه خپل مذهب دې بدل کړي پختنوس سره چې کمد رضا مثلا سره له شیرا کله ته خپل دغه زړهګدار پری دی او نیوی سو سپیکر چې کمد نو مزبيته اختیار کړو زړهخه ته بشي دغه چې کمد نو ایراد سره هم دا مثلا شوي دا پختنوس سره هم شوي دا په دو 60 کې چې کمد ته دا متبر خلک د تاریخ شوی سمه لول دا وخت دا مثلا پیدائش شوه چېر مغا سوګو مغا کله خلق یو د بیا دا غږ چې کوم ده د مغولو د جهانگیر په ځبانه کې دا د نورو په ختاره چې کوم ده په دغه کې خاص عبدالخان یاد دي چې هغه رپورټ چاغه دا دغه و کوم چې رنګ یو تاریخ د زنده پرودي کوې د دې لپاره چې کوم ده نور نعمت الله روي بلکې یره تاسو خبره کوي زریب خان کاکل او یو یوسفزه او د مغولو په دربار کې دا یو پوره ټیم مو او د هغه په مدد سردي کابل تتریو د مغول په مدتصراو بیا په کابل کې د تاریخ لیکلو تقریبا دوه البته دا مسئله ومیرځه چې ینه د مغول په دربار کې البته مداسب یعنی مجلسو دا مې پلونه لګیدل لکه څنګه څنګه چې زبنگ دا د ملک پوجرو کې خلک ناز دي او غپ شپ لګی دوه دغه څه د مختلفو کوبو د خلک په چکه په دباچا په دربار کې راستو غریب خبري کولې غب شپ پہ لګاو تاسو کې تاسو کې تد قبضه دراو دې تد قبضه دراو دې دوته څخه سوال چې بکاله ده په خترو خواته راغې ته غریب په کټ په دې چېر بغسوک یو خیر بغا چې قبضه ورو زمګه دوره تاریخ ته زمګه په دوسان کې چې قبضه ورو واک بنائے کړې دي خو موږ سره چې سوال جواب دي چې بغسوک یو دوته چې قبضه ورو دا یې او تاسو چې ذکر وکړو په ا زریپ خان اچغزه کعبت خان علي بد دا یوسف زه او یوسف زه یو یوسف زه او بل کاکر دای چې کبه ددایو دغه کوشش وکړه د تاریخ وړي کاغذ ضمانت دي او غیم چې ده دغه د یو قسم د شرم دي دغه بچ کول نن زکه چې مغول په دربارونو کې دا خبره مشهور او چې پښتانه د دیوانو نسل لې د پیریانو نسل لې نو یو قسم مزاق پښتنو پورې کول ولی ځکه چې مغول خو یو اکو پیر بورسو کنه استعماری قوتون او دلته کې چې مغول لاته د سنټرالې شياره ترپان نو وډمبه پښتنو دای په خلاف باندې مزاحمتونه کړی وي ته پښتنو سره جګړې کړی د پښتنو لشکستون ور کړی یا ول پښتنو قرباني دای په خلاف باندې ور کړی یا پښتانه کمزوري شي وې دي چنته ور سره چلې ریکنسلیشن ډیلی ور سره کړی دی و بهرال <سؤال> پښتنو سره غیټکري واخلی دي او دو زهیرودین بابر د دورنه د میرزا لغ بیگ د دورنواله دغه پوری ته هری بچایانو پوری کله چنګريزان د ننډای د وخت اخرې چې کوم بچایانو نه هم د پښتنو سره نه لګیدا او پښتنو ټول مړای پخلا پانچره مزاحمتونه کړې خپل خاوري او بچ ساتلې آزاد ساتلې نومداو جو چې مغلو او بدایي پخلا پاني من په پروګانډې کولې د غزتو مثال در کوم نو موږ په دی علاکو کوم د پختنونو کې دا چې لري خوینو سم پراتی چې وای وبونریان قمقلی سواتیان دادي او پلانکي الټیفی کوي کنه یو بل په سیده کوي اټای ټایپل سوسایټي واه قبایلی سوسایټي ونو د baseX قبيلو یو بل سره نه لګی دي نو ای په یو بل سیده سره به ګنده کوي نو دا په روپی ګنده چې دا د قومونو د دغد لپاره د ټټ ثابتولو لپاره چې د استعمار قوتون وخت وخت باندې کړی دي نه نو پورټانو ترپیریانو نسل له یاد دیوانو نسل ویل دام دای وخت مغول یو سازشی تیوري و او پروپاګاندا و او داغه پروپاګانډي د انځلو د पारा مختانه د غراول کې د لو کابل ته لاړل د کتابو لیک تقریبا دا او د دې پروپاګندې شاته ګوتار کاټول نو اه یو په ګول پخپل کې کوم ده او غوې ته دا پورټارو معلوم وو اه هغه د دې د زور د دې د طاقت ناوي خبر زک چیو تر د دې وګړي ریښتکا کړي وا د دې سبذ سره چيرا سیاسي طاقت حاصل کیدلته او دا وایي چې کوم کې نو داخله سپورت وته بیل اوشي او دا کاسي چې کپټرو الکزاډر چيرا غلې و د سیاسي سپورت د پارچ کپ دې هغه پدې باختر کې یو پښتون دغه آرین سردارو اخیار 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 او خبر دور فرایي چې کپټرو روخا د سروادد دې د پارو ګرا دا تا کوره خلک په دې ریجن کې او د دوی سپورتاسلول په کار دی بالکل پوها پوها ودا سی و چې کله به طاقتور پرسون راول او مقامی خلک کې بم طاقت وو مزاحمت پې کوو د مزاحمت ماده او په کې وا زورور بو یو یا سرندر کېدل نه تسلیمېدل باغې تنا باغې به بیا سې کار کوي چې ریکنسلیشن ډیل به کوو ما پاهیمتی ډیل به کوو کله چې پاهیمتی ډیل کېدونه اکثربا بادشاه یا پوجی جنرل چې ناغتوب کې د مزبوط چې کوم مخالف قومبوند دا غلوري غل یا ورې را یا د سې داغه د کورنی بوت شو کواده کیده چې اری کنسلیشن دی نورم پوکشي نو سکندر اعظم تا الکسندر تا یوناني تا الکسندر مقدونی تا چې کلا او روحانا تاسو ورته روحانه وایځو اړدون کو توازه تا هم تاسو اورېدون کو کلا تاسو ګوګل طلاړی تا او د سکندر اعظم د خزي د الکسندر مسډونیان سیکندر اعظم چورته منغواي داغه د دا خزینوم تاسو به ګوګل کې واچو ناغه متا ساطعوي پ ا ر او اكس ا ن ا به واچو ځکه اغه د اكس لفظ چې په کلر আজি په دغه روزانه د اصل کې په ویلو سره په دغه اكس لفظ په یوناني جبکه اچ ویلې شي ها ویلې شي نو داغه دغه تاریخ یوناني مور هینو لیکل دی چې د سیکندر اعظم و خزه چې دا ناغه باختارای او پختنوه دغه نوم او روحانه او روحانه نومونه په پختنوي موجود دي و یو د یونیورسیټي هیستوري ان دی هغه چې کتابونه لیکلي د هغه یو داستان دی چې کوه محبت یو داستان جوړ کړی دي چې دغه سیدا د سردار لور او د باختار او روحانه نومونه دغه چې کم ده نو دا و شو کو اوس یو یو چې کبه په دې باندې ریسرچ کړې ده هغه یو سنترال ایشین هیستری باندې هغه یو جلد دی او غټ دغه کړه کتابی کې کړه هغه وایي چې دا د ویش کو محبت خبرې نه وردا د دې شاته سیاسي په کاسېدو چې بالکل چې لگزاردر چې کب دې سکندر اعظم دا کوشش کو چې د خلکو سره خپلوي کوي او د دې چې کم طاقت ته او دا کم لړا کا جمجو خلک ته د وی ما اتا سیل کې دلته ځان د پر مشكلات کا دی نو یو خدای کا نظریه وا چې ردا د ازرائیلو خلق ته بډه ازرائیل دي نو د دې بډه ازرائیلو بارکه هوزستان سره او سوال کوه په هوزې خپله برکت مو با یو بل د نظریه کې کمبر بیا په دولسه با سازای کې مغربي اروپאי چې کوم تاریخي دوغې دا دغه کړه دریاپته کدا دا ختلته یو هو تذیب یو ازي موشاد کوم یو یو تاریخ موجود دی په دې ریجر کدا غیبیا په لسبه صداکه معلومه کدا اړین چکم ده نو یو دغه پاتې شوه دی یو تاریخ یو نسل دا غی چکم ده بیا په کدا خبر به اثراله دا بلد دی را له کدا پوښتاله دا بل هڅوک دی دا خدای اړین نسل خلقت بالکل نو د دایرانیا د ترو ز پور خپل تاریخې رو دا کټالهیک کې کوم دی د الټیو ی د تاس د ایرودټس کتابو ورایي چې کبه په پارسیا د تاریخو کوملی کړي چې هر څو کې ورنږه ډېر بوتاسر كون تاریخ په پارسیا په اړه کې د دوی د خپل تاریخې رو دا هو دا دغه کې کوم دی د ارستو معلومات شو دا پههلووی چې دا رضا شاه پههلووی دا کور نه ابریکې سره تعلقات دوی کله ولا بیا د تاریخ مخه راوستو هغه مت سپورټر کو انټرنیشنل فورم باندې دغه څه سپورته د خپل تاریخي دوله وي ستڈی هیستورین چې د په نو باندې تازه رايي نسل خلق کی د 1700 تاریخ ته دادي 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 د وس دغه دوه لريات په وجود دوی خپل سوچ مې استراغله ده خبر صحیح ته داغه به خبرې دي بخو بيدانه خطر برق شه او هغه وايي چې را پخوانه ساک ادي خداه رینه دي دو ساک اواري انت دی او بلندشي جدا کوله ساکا چې کپید اپ داريو سلور تبرې قلق شه یو پر پرشندي پارشاندی بل ماګیان دی بل پارتیان دی سلورب دا ساکان دی خداه چې دبدد زاده آریاندی بلک بالکل یعنی بې بودیا د سوچ ته چې را د پورته سره کار دي خو آریاندی دي چې دا ساکان دي دا خه ما آریاندی دا آریاو جکمد د سلوټه بري ساکان ساکان چې کوم دې ساکا ساکان ورته مغوې ساکان سکیتین یا سیتین دا چې ده دوه آریایانو مهم تبرو تر ټولو نه غاور او طاقتور تبرو بل د دې د دې چې د دې سل کم مرکز د دې چې کم د د پیداک د وچتی دونکو کم زیده د دې چې کم ټاټو بیرې نو هغه د یوکرين کرایمیا علاقه د نن دروست په قبضه کېده دروست په قبضه کېده علاقه بلکې دروست برخانه د علاقه کرایمیا د غوړه پینون سلاچورت منګه وایو په انګلیش کې نو د دغه علاقې خلکو سیتین یا سکیتین یا ساکان دا د اغیره لاقینا اغیره او چت شو او په مرکزی سیاباندی اغی حکومت کولو د دی ډیر طاقت فر خلکو او د دغه آ... پایوکه قز تاسو وایم چې تر ټولو مضبوط خلک په لهګری باغوي طاقت فر خلک باغو چې رچا سره به تهاشه اصولو نڅات څا سره چې د اصولو د چلولو تجربه و او د چا سره چې د اصول او د پاسا او د اصول او د پاسا بناسو او جګړه بیکولي دا خلوې ټیکنیک واري د تجربه واري او دغه شید ساکانو سره او دغه تجربه صرف د ساکانو سره پای واقعونه من دا بجوا چې ساکانو لخريبه پکم ترپلي ناغیت بیا اغم مقامي خلق سرندر کیدو ایا به چیرې ختمې دو زکه چناي طاقت تا غنو د غید مقابلینو او همدغه خلکو چې د نننا تقریبا د ریزر کال خوښه مکه او د مرکزی اسیا په لار باندې راول او په افغانستان باندې ورداهیل شو او بیا دلته کې چې نه پات شو ساکان چې زمما په نظر باندې د 100000 بیا بیرتن دي تلي کم انټو ساکان تقریبا چې د بیا مشرقې یورپ ته تی یو او تقریبا سده ا م هغه د دې په کې یو یو دوه خبرې یو خداره چې د یوراد هيرودوتس دایته د سيتي نوم ور کړو هيرودوتس ته پینا نه چې پکې دي ته ویلې شي سيتي نوم ور کړو او پارسيانو د بدایته ساکا وي بالکل ساکا اول چې کوم مهاجر د اهل کوکړو افغانستان ته هندستان ته لو هغه ساکا هو باورګو ساکا سو باورګو ته وي او باورګو ته وي ډېر په خوارا غره تعلقو تغاریت پ اراستار کې ابات یو او بیا دا باندې چې د منو خاطر پزین دوستان ته دی او د هندستان ټول تاریخ د هندستان ټول فکری تاریخ د هغه کې کوم کلتوري تاریخ ته تا ټول د اریټ تاریخ د هندستان هیستوري انوسوب دا خبره کوي چې د هندستان ټول تاریخ د اریاو تاریخ ته ورته دوستانه چې پر زهاو کال په خوا کم آديه درغلي دا ساکا ساکا یا ور په سيد سيكندري ازب دو ير ير غل پس شي کب ساکا درغليو اغه ساکا اپاي کې دوه غديو ساکا هو باور دغه دي ساکا راو کا دي او بل ساکا تيگا ور غدي ددا د دې په ساکا رو کې بیا سلور پزټ بره خلکو سچ کب دې په جړبي یوکراید کې آباد تاسو یی چې ذکر وکړو کرایمیا کې رژیا کې کرایمیا کې سچکه په دو پورځيې اسیا کې درن آبادو سچکه په دو مشرکتلاند او سبا غربتلاند په مشرکتل کې درالای په اوارې ستر کې آباد شو دا باسي دا غاړو غاړو تا د ټوله سیبه ودي ولا او بیا سچکه په دای خلخ قتلاند دوستات او د دوستات سره جوړ کو د تا کې کبه د آریاو تاله د ض په ختاره کې کبه ددا په ټول کتابو کې یوه د خبرې ریسرچ کله تاریخ کړه په ټول کتابو کې ټول چې کله ستوری دی ایدا ثابت کړه چې دا پوښتنه د د اړین نسل کړه چې او پامریاو کې کوم دنده ساکان دي ساکان دي بالکل وې دلته کې منګه د خوځي خبره ده چې پښتانه اریاندی او په اریان کې بیا ساکان دي او د خپل د دې خپل منطقي خلک ته لکه مرکزی اسیا خلک او بیا افغانان کوم غو ګورو نو وس منګه جنوبي اسیا منګه د هټه ته منطقي ته څه کوي چې پاکستان چې کله جوړ شو نه ځان په جنوبي اسیا کې چره ایسابوي نو دا د پاکستان پښتانه چې کم دنه پختونخوا پښتانه نو په دغه وجباني ځان په جنوبي اسیا کې ایسابوي او هلال کې د د جنوبي اسین یا د جنوبي اسیا خلک نه دی پښتانه قطان د مرکزیاس یا خلقت او مرکزیاس یا هم د کریمیا نشورو کیږي پهل کې او د دای سنټرلی شیا چې په انګلیش کې وداینه د کریمیا نه والا د باسی نه پوری د پختنوجي کومصيبه کومخاور په طاناباد د د باسی نه پوری نه د خارو جغرافي ایتور تاریخي تور د سنټرلیشن خاوردا د مرکزیاس یا خاوردا نو ردی مطلب دار چې په دې کې کومټه بریوسي دله حانه بدوش تبروي کوچانو پای وق کی زرګون کال پخا نو هغه په دې علاقه کې د کرایمیا نه والو د سنټرال ایشیا نه والو د مرکزي اسیا نه والو د هندوستانه پورې د هندوستان سره چې کوم سرحدونه دي نو مطلب اباسین به هندوستان سره حد وګنا د پوری دا به خپل خلخ باندې چیرې پراته حل کو تربلز نه دی راغله د دې مرکزي اسیا خلکو په دې ځینو باندې یا هیجرتی کولې یا چیرې قبضې کولې یا جغیاخ په پراخه کوله خو به هر حال د خپل منطقي خلکو دې په نړیواله چې دا کوم یعنی د جروبي شیاو د برخه شیا پولټیک په دا هيرودوتو سبدا باسل کوله ده سټرابو هم دا باسل سټرابو له بالکل د سټرابو په پښې کوم ایریا نه کوم دور استوري دراودی غيوب دا انډس ريفر کوله ده چې د جروبي شیاو د برخه شیا تر مزه د پوله دا تو تا چې کمدو قبضه کتاب دري غي په خو چې کبر دا ا یو غراپیټیک همته دا پتی باندې ا غی لیکل کړی او دا ویشنه ده چې دا ا پولا ده د جروبی شیاو د برکزي شیاو او مشرقه چې کبه ده د جروبی شیاو او مغرب شمال ته چې کبه د برکزي شیاو ردا خبرې چې کبه خو اوس چې کبه دا خټيري وګړي خبرې ده هاريان پارکیو هغه ته پتی باندې اوس دور بډیر خلک لګیږي داګه څې څنګ چې څنګه تاسو پروګرام ته دغه څنګه کاله لگے آره دا خبرې کوي عزت د دې خبرې چې ګبه د دې ته ډېر زیاته اهمیت ورکوي چې په تاریخ باندې ډېر بار سر نه پکار دي چې تر څو پورې دا په خپل تاریخ به پوه کړی نه داګه ګبره هاي 167 یو ډېر بودیا دي سوال کوبه چې تاسو دغه کې چې کړبه په کمري سرچ پروجکټو په اسرایلیو کې او پای کې چې کوم ده نو یو ایبرو یونیورسټي وا او بل چې کوم ده نو اريل یونیورسټي وا په اروشلم کې اغې چې کوم ده یو پروجیکټ باندې کار شروع کړو چیردا پختان سوک دي دا ډاین ای پیراجهټ په تاګداری په بورډ کې چې کوم ده دا اغې ممبر موي او سودهغې میټینګونه چې کوم ده آنلاین دغه کړې دي او کې ازري کړي دا د تاسو سمته دا وایي چې دغه اېبرو یونیورسټي او اريل یونیورسټي چې کوم پروجیکټ تو د ډي ان ا د دې سر رېزالت دا سوي دغه ډي ان ا چې د کوم هندستان کې او پدی شيبا کې چې کوم د ډي ان ا تستو را کړو کوم سروې کړو داږي رېزالت سرا ووت دا خبره دی په طن او تاسو پیژدایسته من نه نه دا د 2015 خبره زم ما سره یو ملګری د سوت افریقینا رابطه وکړه د جنوبي افریقینا اغمدی اسرایل سره چلي تعلق ساتو خو زمون سره زم ما سره په سوشل میډیا باندې ملګریو نو هغه به ډیر دلچسپي اغستنو بیا هغه دغه پتروبانه کال 2015 خبره دغه پتروبانه بیا زو نو دا غي پروفیسرانو سره چې یو نامد مشهور لسان نسان مدرحای او استاد ایلبری چې نن هم په فیسبوک باندې په پا سوشل میډیا باندې موجود دی بلایا په پښتنو سره د غرابته نو هغه په پا یو وخت کې دا کوم په پا تاریخ باندې چې دی هغه یو د پښتنو په تاریخ باندې هغه یو ریسرچ کو او هغه ته تا دا تاس دا کواله کړه شی او چې تاسو پښتانه معلوم کې پښتانه سو کې زګچي تاسره معلومات ورمبه اوسله پليټیکل سایت زمو تاريخي سایت پليټیکل سیاسي سایت تزمونو د دب کې لازمی دی اوس چې د دب کې وچړو د خبره کولی اسرائیل ریاست چې کل جوړيږي نو اسرائیل ریاست جوړې دو د يهوديان د پاره د جیوث خلکو د پاره چې جوړې دو نو دا غي نه پصټې ده اغي په دایم ور هینچو نه اغي ته مختلف تاس کواله شو یو خواړه خبرې دي چې کوم په نيو ټیسټامنٹ کې پنجیل کې راغلي دي چې بني اسرایل او اتکبلی ورکی شي ودی او پای وکی ورکی شي ودی کله چې رومیانو کله چې بخنصر باچا په اسرایل باندې حمله وکړه نو بازي پروفیسران مورخین دا سوي چا ان ته کوم تاسو ورکو چې تاسو معلوم کوي د نړۍ کې دغه ورکی قبیله موجود دی دا به شاید یا بنو په یوه خدي مذهب به یا بنوي خو اوړيديبل بل مذهب ته معلومات کوي چې دغه څوک دي نو بیا که ده خیال کړی د پښتنو کې د وړمبینا د تیرو 230 سالونو دا خبره مشورو چې پښتانه به د اسرائيل لې له کس څنګه چې موږ ذکر وکړو چې مغولو په تور کې دا تاریخ ملي کلش و نعمت الله روي دیو د سينورم شتا قضیه قضیه ته الله جان دی او دا وروستو بیا روشن خان بابه د خپل کتابونه کې ولی کلکنه نو دا تاریخ چیرې ډیر مشهور او پختورو په پمنس کې دا خبره مشهوره چې پښتانه بني اسرایل دي دا یو تی دا تیوري ډیر مضبوطه تیوري و نو ردی په بنیاد باندې بیا هي او چې کومور هندي دو اسرایل نو یې کوشش کاوه چې موږ تا موږ پختورو ته ورسو او د پښتنو سرپدی لړکی بشری کبانې کار وکړو او د دینه معلوماتو کو چې پښتانه بني اسرایل او د بني اسرایلو یو ورکه قبيله چې دی موږ ثابت کو د ردايه غرس د پاره چي دي ما د استاد بيري سره د پروفيسر بيري د ان سره ما چي دي او رابطہ کوله او زما سره بديلر کي ناغتو ما تاريخي مواد ور کول اغتو ما تاريخي حواله ور کول او غو د وړم بينه معلومات زکه هندستان ته بديلر کي تل راغلو افغانستان او پاکستان ته نه شتله او هندستان تر اسرائيل سيتيزن كلشن او بين هندستان ته تل او حالته پين هندستان کي غو د پختونو سره بکتله وغيبرته تاريخي بيانو او بدایي کې هغه د یو پښتون سره ملاوي شو داسره په کور کې پات کېدو چې زمونږ ربنیر د سل ارزو زچې رقم ځای يم لاغه دا غځي او هندستان تر بنیر سل ارزي خلک چې ډیر په حاصل کال په خاص د کورنۍ وسومشته د سل کال په هاتلې د هندستان کې نیم دلته زمونږ په علاقه کې نیم کورنۍ دی او نیم چې له په هندستان کې بیا بیرته څوک راغلي څوک نه دی راغلي نو هغه بدایي سره ملاوي دو نو بیا دا سیلسیل روانو ما په دې داغه درټورن وړم به ټارګټ داو چې دا هبروجبا پختو جبا په دې کې مطابقت پیدا کو چې بده کې سور یو بل سره چي داغه دا, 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 دا مااسیلت یو سور چي یو شانوال لري نو پایلټ کې مادهقدر مدد کو بیا زمنګ چي دا, دا روانو ریسرچ روانو کال 2000 شلم کله چا کرونا شروع شو نو د ډي ان ای تاسو تاسو کو ډي ان ای خود ټوله نوو باندې خبردار چې ډي ان ای پې اسرائیل کې پې اسرائیل کې ډېر حد پورې ډي ان ای باندې بندیز دي نشي کولای اسرائیل خپل سټیټिजनوم ډي ان ای ټیس نشي کولای ځکه چې راغې ډېر وجوهات دي او وس د 2015 اسرائیل حکومت خپل وګړو ته سټیټिजन ته د حقار ورکرې کفرسکا یو کاسو غواړي چې د دې ډي ان ای و کی نو د خپلش ډي ان ای خپل ملک دنانا یا په یورپ تزي یا بل هیواطا والته خپل ډي ان ای کای خپل شجره خپل اصل نسل معلومول غواړي نو الته کې ډي ان ای دا غو دا مناو غ باندې دې په نو مادلته کې چې په کوم سویټ ځلند کې په کوم کنټون کې موږ ته کنټون وای تاسو هتل ته کونټي وای نو چې په کوم ځای کې چې دا و سمنو په دې ځای دې بیټرۍ نه خپل بیا چني او ټیسټ کوو ډي ان ای ټیسټ بیا زبل کو تراللم نو زمانه چې دا کاغذونه کې ما سرپوته ایمیل کې را سره مو په زمانه غی ایمیلوم غټ وښو او بل کوتم بیا کډر اورو نه کاغذونه ټول چیرې نه ما نه لاړ نه سرټیفیټ پکېم رکشو نو داغي دی نه چې کوم ماته کوم رزلټ راکړو دلته ما کړو نو داغي رزلټ اتیا په درېتیا پیصه دا ماته راکړو افغانستان راکړو او څلور پیسې د ماته غي پرش پرشین چې کوم ایرانی دغه هغه کړو دا څدری پیسې د سنټریلیشن او ماته هغه چې د سل پیسې د صحیح رزلټ راکړو چې زه د مرکزي سیاسه هم دوه مرکزي سیا او پای کی بیا په مرکزي حکومت رزلټ راکړو د پاکستان درياتیا پیسه دا نو اوس هم پټان کولای شي چې پرسکا د خپل ډي ان ای رېزالت واړی یا ډي ان ای چيزو اصل نسل معلومول غواړي دا خاصه دا ډي ای ډي چې کبه خپله چیت تاسو کبه دغه کوي ډي بورډ کې تاسو ممبر وای او دا پروفیسور یال بیریاو پروفیسور نېسان دې په دغه پروجیکټ پادکار کو دې کلنکلوجن سو دې څه کبه نن ته چې تور سره دی چې اصلی کی اصلی کی د دې او اصلی کی او دوستات به ری وډم به دغه او چې پښتنو په دغه سره چې د کتاب بل کې په تاریخ سره پښتانو معلوم کی چې پښتانه سي دي نو پخې پروجیکټ باندې ما تا تیر پور څه پنل خپل کتاب دا چې کوم پښتنو په تاریخ لیکل یا پبلش کو نو ما تیر وله کتاب چې د ما کتاب نن پبلش او پش رایل کی نو ما ډیر مرنه وکړه ځکه چې د و غیر په ټول قدرې دنیا دل پښتنو په تاریخ باندې کار کوي نو منګلا اپریشیټ کوم پکاره دي باقي دا خو سنس ثابتوي دا خو خپل ثابتوي چې پښتانه سوکتی یار سوکنی دي کداغه دغه اچیا سره موږ متفق یو یا نه متفق او چې زمون په تاریخ سو کار کوي نو منګا اپریشیټ کوم ډیر اپریشیټ کوم اغه چې کوم خپل کتاب لیکل اره پښتنو د اصل نسل په والی سره داغه زیات درچ کوم دغه تیوري په خپل کتاب کې راغستې کمیټې ورې چې نعمت الله خرويدي د روشنهان بابادي داسې چیرې سلمشاهين پروفیسور سلمشاهين داغه چیرې دا غډیر مدد کړې او پروفیسور زکه چې سلمشاهين چې دا غم پدین د سریه بارنډر یو څنټی بنی اسرائیله لاندې وګورې دغه پروفیسور دا داسې ماتیر چې دا باسي په سبزه سبورې دو چاغه په یو ډیر ټیکنیکل انداز صرف وو یوټیوب کې یو ویډیو اپلوډ کړی و پښتانه هغه بن اسرائيل ثابتول نو زمونګه اکادمیا اکادمیسيون خلک چې کمه اکادمیک خلک ته نو هغه د پدمرغه داسې په یو روندغه باندې په وړاندلار باندې روان دي بس یو خبرو ترارسي دلې خو تحقیق نه کوي چیرې ما دا خبرو کتل پلان کې کتاب کې ما دا ول وستله د دې بیک گراوند سره د دې پس منظر سره د آی امان نور تحقیق پکار دي کنه د پکا درا خبره زمعلوم کم چې دا سیده یا نه زمنګا پدی وس دور کې چې کم نوی محققین دي پروفیسران دي اکیډمیک خلک ته نغم دا کار نه کوي اغم بس لی, لی, بس دا دا ما بس پلان کی په دې خپل کتاب کې لیکلی سلف وسو کال لیکلی مخکې بس جوړه کیږي ها نه نو زمنګا چې دغه زمات کم دغه نوسته پروفیسران سره کم هدا پوره دغه نو ما غیتا د پورټانو د پورټو جبی لاکو او د 히برو د جبی سره مو مسالته نو خود د پورټو د 히برو جبی یو بل سره مو مسالته خو نشته خو بیا ما چې دا غیتا تصحیح میکو کریکشن میکو چې دا دا سند لکه نو بیا د ډی ان ای خبرو د ډی ان ای ټیسټ نو د ډی ان ای ټیسټ ما غیتا خپل ویلیو مې زب چې خپل ډی ان ای کوم مو زب تاسو ته بیا چې ده کوم چې زسو کېم او داسې ونور پښتانه دي د هندستان کې کوم پښتانو نه ایم بیا چې خپل ډي ان ای ټیسټ وکړیو پای کې یو افریده ده چې داغه عبد الرشید خان افریده ننده او هغه په هندستان کې پیدا شوی ده خیبر ده پیدا شوی په هندستان کې دو نیکو وګورنی کړه وحنا په هندستان کې ځوان کای نو هغه ډیر 200 ده او په دهلی کې پههانتونکو تقریبا پروفیسور هم مو پای وه کې مسرته پد نشته چې ریټایر شي به کنا و هغه د پختنو په تاریخ باندې کار کول او هغه یو خپل کتاب لیکلی دی په پختنو په اصل نسل باندې نو بیا هغه هغه تیوري ورکړې دا کوم تیوري چې د مغول دور نشورو شوې دا نو د دغه د اسرائیلو چې کوم ټیم مو کوم ریسرچ ټیمونه دا غیر اړطي زیاتره د ایسروي نو هندستان ته بولتله راتل ما هغه باندې ته اسرائیلو ته د دوی واره ورکړي او هغه بیا دته خپل ډي ان ای ګا نه ډي ان ای ټیسټینګ کوي نو هو اګیتن رزلټ تک سي ور کړو کم رزلټ چې ماته ميلاو شي نو ما بیا پروفسور عبد الرشید اپری دې چې کوم داغه تمه بیا ایمیل وکړو نو ماته ایمیل جواب را کړو چې زما ډي ان ای ماته خپل ډي زټ داغه راکې سن ريليشن راکې کنه نو دا خو بیا ثابته خبرې به هر حال کومه ډي ان ای چې کوم دایي د چسراب ټي وي او د چانای ډي ان ای ټیسټ وختو یالو نو هغه بیا ډي ان ای چې له سابې تګړه چ پورټانو د د د غسر د لوانت سره لوانت موجوده اسرایل شام لبنان او د علاقه دې سره تعلق نه ساتي بلکنه سنټریلیش د افغانستان سره ساتي نو دا پروجکټ چې کوم داغي نغې تبیا معلوم شو چې را کم ډي ان ای د پورټانو نو دا د بن اسرایلون دی برحال تحقیق ته او تاریخ ته نو اغي بیا هم کار جاری اوسه ته ننیم جاری ساتي او هو دغه چکبته دو لګتا صبح ته خپل ډي ډي ټیس را لګره او با خطر او با ته یاد ده تاسو بیا دي او دغه خپل د جسمی په تاریخ کې او با دغه ډیروبل ګرو ته وی اغي ډیروب کې کوم ده نو دغه ډي ډي ټیسونه کړیږي په تراریکه دي او دغه چکبته رو 1.2% دغه پر کی تاسو 79 21 پرسنټेज ده تاسو بالکل آیاب بتاست بالکل 10 او 80 दी, 20 د سبکو ته راځي یته بلاتې بعد تینې کلچ کلچ او ډي ان اي د شپې ته پیسه تو نزيک رزلټات د یوې علاقې درکای نو توپارش چې دا ټیک دی دا صحیح دی دا صحیح رزلټ دی او باقین سنان چې دیو بل سر مېښی ونی پدریو زرو سلورو زرو کال د اخلو تاریخ دی دغه په ځای غوډاوس شي ا یو نیووس دغه چې کوم د تاسو د څو ډاکټر څه بیا چې کوم دنو ا ازارا یونیورسيټي کې د هغه ان یو پروجیکټ د ګورنمنت پروجیکټ هغه یو سروې کړو د ډي ان اي یو مختصره سروې کوي یېsubplots په علاقہ باندې نو هغه چې کمدې دا غي کلتور ژونداره چې دا ار 1 اغه د دې مارکر دی نه ار و نه چې کمدې دا ار یي اندغه ده د بګه زبګه ستافي د خبرو مطلب دا لري چې هر پګه په ځای په خبره باندې پوښکو چې تاسو ستافيو تاریخ ته تاسو چې کمدې دا د بنی اسرائیل یي د سبل څوک یې د سبل څوک یې کارو څیچداري نه سرکلکې باقي چې کبده رو پدې باندې به ډوره خبرې ته بیا به خبرې زمونږه سلسله به جاری کړي دا سلسله به جاری ساتو او دا غشي چې کبده دا پروګرام به دا څنګه روان ساتو ډیر مننه دا اخره کول او ډیر مننه دا اورې دونکو راکتهونکو ان شاء الله زمونږه دا سلسله به جاری منګ په پښتکی ک په دایمه پتې منګ بل لازمی دغه سیو پروګرام کوو پاغي پروګرام کې منګ را پښتنو د تاریخ په حوالہ نه پښتنو د اصل نسل په حوالہ ته پښتنو د جغرافي په حوالہ او د پښتنو د سیا سیمه سایلو په حوالہ سره منګ خبرې کوو او منګ بدر تاریخ څنګه وت صحیح پکاو د تاریخ کوشش وکاو چې پښتانه باندې او خپل صحیح تاریخ باندې او خپل سي جغرافي او پاس نسل باندې او پوليټیکل سياسي ډایرکشن باندې خبر شي ډېر مننه خداي په امام خداي په امام